अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मगर उम्मीद लरम इंशाल्लाह چې روغ جوړ صحتمند وي. مې سکسس کې لګیو مې سکسس کې مونږ تقریبا 100 ویډیوګانې هم کې سټپ بای سټپ یو ګورئ چې چې لرنینګ وکړي او دا شانتي فائدہ تی والی راځي نن مونږ په ایم سکسس پروګرام کې مثال کے طور پر ما یو ټیبل جوړ کړی دی او ټیبل سره ما یو فارم جوړ کړی دی. فارم ته هم ما ټیبل 1 نوم ورکړی کدا ورته چینج کې رائټ په کلیک کا دلته نه زما چې دې ته نوم ورکوم ما فارم نوم ورکوم دې څنګه فارم هم ورکولې شي دې څنګه د دې نه یو ریپورت جوړوم ریپورت د دې نه هم جوړولې شم د کم څنګه زما چې نه دلته نه د ټیبل نه جوړوم د ټیبل نه هم جوړولې شي کلیک دلته کریټ باندې کلیک کا ریپورت زه ورکوم دلته نه کلوز او یس باندې کلیک کا دې ته نوم ورکه سنو مرکز زما چې ریپورت نوم ورکوم ریپورت کته غواړي چې یو کیوري ته جوړه کما کیوري ته هم ډیزاین کولای شي کیوري دلته نه اډ باندې کلیک اور کلوز ډبل کلیک په ټایټل بار باندې ټایټل بار اور دې سره دا ډریګ د دې سره کلوز اور یس باندې کلیک دا په سنو باندې سم چې دا په کیوري نوم باندې دا کوم ډیزاین کوم کیوري نوم ورکوم. نن مونږه په کلاس کې تقریبا دا لیکچر اغستلوم اکثریت لکان په کنفیوز هم او د کنفیوژن بالکل څه ټینشن نشته چې کله ما دا درې واړه واغسته زه په دې باندې مایکرو رن کوم سیم د دې لپاره د اوپن د کلوز بټن جوړوم د کم څه نه جوړولای شي بالکل د مایکرو نه جوړولای شي کلیک ان مایکرو په مایکرو باندې کلیک کړه دې څنګه چې بالکل د اپشن لګ داسې مخکې هایل دغه کوم زوم ان کوم سره لازم چې اوپن ټیبل د ماته په اوپن شي ټیبل ته تاسو نو مرکړه دلته د هغه ټیبل نوم یم چې ټیبل 1 نیم ما ورکړه ټیبل 1 نیم اور د دې نه بعد بیا په F12 باندې وکلیک F12 سنو مرکز هم چې دا ما دغه کریټ کړه د څه لپاره د اوپن ټیبل د اوپن د لپاره هم ما مایکرو رن ک او د دې نه بعد اوپن فارم په اوپن کوم فارم ته ما سنو ورکړه دی دلته نوم هم ته ورته چینج کولای شي چې ما فارم نوم ورکړه دی د فارم F12 په پریس کړه دې څنګه ورکا اوپن فارم نوم د دې څخه نور هم د کشانت مختلف راغستل شي چې د دې نه بعد اوپن کیوري را لمدلته نه کیوري هم راغستل شي مثال کے طور پر کیوري د تماسه نوم ورکړه د کیوري ما نوم ورکړه د دلته F12 اور دته نوم ورکړه اوپن کیوري څنګه سوري دلته F12 اور نوم ورکړه سنوم ورکړه اوپن کیوري په دې ماته سو اوپن شي کیوري دغه شانتي بل زه اوپن کوم چې کیوري نه ما سره ریپورت هم ده ریپورت په هم اوپن کېدل غواړي ریپورت ته تاسو نوم ورکړی دی چې ریپورت نوم مې ورکړی دی د دې څخه F12 اور په دې سو شي اوپن ریپورت ٹھیک شو دې څخه ما چې کله دا مکمل کمپلیټ کوم مایکرو د هغې نه بعد بیا کریټ ته لاړ شو چې دې لپاره یو بلینک فارم رالم بلینک فارم کې څه کریشن کوم ویو ته ورشو د ډیزاین ویو د دې لپاره د پیج لګ داسې غټول هم شي ته چې نوم دومره په کار دي د سنه دومره هم یو ټیپ کنټرول د لپاره د بٹن د لپاره ټیپ کنټرول را لمه په ټیپ کنټرول باندې کلیک وګوره دلته ما سره پیج 1 او پیج 2 نیم راغلي دي چې دا ورته چینج کوم د لسنو ورکې د نوم سو چینج کولای شم دلته ما پیج نوم ورکړی چې دته نوم ورکوم ټیبل 1 نوم ورکوم ټیبل یا صرف ټیبل نمبر کوم دي چې وګوره ټیبل دیتا نیم چینج کې دیتا سنوم ورکې چې دیتا دلته فارم د فار دغه ورکوم فارم 1 نیم ورکوم دي چې فارم 1 نیم رااله دغه شانتي نور هم پکې راولم دي چې په د سیکنډ انسرټ پیج باندې کلیک کړئ چې انسرټ پیج هم ورکول شي تھرد پیج ته دیتا سنوم ورکې چې دیتا کیوري نوم ورکوم کیوري 1 دا که شان دی بل پیج ته هم نه مرکوم دي تاسو نو مرکز هم چې ریپورت باندې من ریپورت د پاره د کوم ریپورت 1 نور اس یو چې تاسو نو مرکه هغه ورکول شي دا صرف د پوی د پاره کوم چې د که شان تاسو دې نه مختلف نه مرکول شي دلته اوس بٹن علم د دې سره ته بٹن اغستل شي په بٹن باندې کلیک خو د ریپورت د پاره پهله بٹن جوړوم دې سره کلیک بٹن بیا miscellaneous رن میکرو اور نیکسٹ باندې کلیک کا سشه او کا په دې ماته دغه راشي اوپن ریپورت دراته اوپن شي دې سره اوپن ریپورت نیکسٹ باندې کلیک بیا دلته ټیکس ورک از هم چې دې سره سکوم په دې اوپن ریپورت دې سره نیکسٹ اور بیا دې سره فینیش
خو یاد ولرئ ما خو دا صرف د اوپن د پاره جوړ کړو کنه ته دې څنګه زما چې زه کیوري رن کوم د کلوز د پاره هم د دې څنګه کلوز د پاره هم رن کا او په دې د سوي شي زما چې ما دا نه مور کړو سو کوم په دلته نه ریپورت ته ما سنو مور کړو ریپورت باندې مور کړو دې څنګه ور کوم چې کلوز ریپورت په دې د ریپورت ما ته کلوز شي کلیک ان اوکې دې څنګه بل دې ما ته سره ولې بل سمه چې دې څنګه ټیبل راولم ټیبل ته ما سره مور کړو ټیبل نه ما ور کړو په دې ما سره سوي شي کلوز ټیبل ورته کې شانتي د فارم او د نور مختلف سيزونو د لپاره هم راغستل شي ما واغستلو سمپل د دې څنګه څه راولم یو بل بٹن د کلوز لپاره جوړوم د دې څنګه کلیک کا او میسلینس تر میسلینس نه بعد رن میکرو نیکسٹ باندې کلیک کا پر دې د سو شي چې کلوز ریپورت د کلوز شي نیکسٹ او د ټیکس باندې کلیک کا د دې څنګه ورکا کلوز ریپورت نیکسٹ اور بیا فینیش دا که شان د ټیبل فارم د کې هم بٹن جوړول شم چې د کې یو جوړوم کم میسلینیس او د سن رن میکرو باندې کلیک نیکسٹ اور په دې سو شي چې اوپن ټیبل دراته په اوپن شي نیکسٹ او د ټیکس باندې کلیک کړئ سن دا بیا دا اوپن ټیبل دراته په اوپن شي نیکسٹ اور بیا دې سره فینیش او بل بٹن هم جوړوم نور بیا تاسو په خپل فردر په پریکټیس وکړئ دې سره میسلینیس رن باندې کلیک ور دې سره نیکسٹ په دې سو شي کلوز ټیبل په دې ټیبل کلوز شي دې سره ټیکس اور سره شي کلوز ټیبل اور کلیک ان اوکې دې سره اوکې اوس کترن کې د غواړي سیمپل ویو تراشه اوپن ټیبل دې سره ټیبل اوپن کولای شي زم چې دا ټیبل د وګور ما سره بالکل په دغه کې شو کیس هم کلوز دلته نه بندې ده هم شي ریپورت کې ما سره بٹن جوړ کړي اوپن ریپورت راته اوپن شو سم چې نا واپس بندوم دلته نه بندول هم شاسته خپل مرزي چې کوم حالاتو کې ته جوړه د دې نه جوړول شي ان شاء الله امید لرم چې په لیسن به پوه شئ وګورئ او ویډیو اخري پورې نور مرګري هم انوایټ کړئ چینل سبسکرایب کړئ کوم نوی مرګري هغه هم چې پښتو لینګویج کې فائدہ ته والي او مونږه سپورټ کړئ